عندما تيوبيري وكس تليفون كراوها ما بقى كريش تاوستويلي ما تي تليفون كراوي دا فترانه وي خبل مور بلار لور كولي شو فترانه مور بلار لور كولي شو ممكن هغه ته خو بیا ما ښه خبرې وکړې خو دا زړه مې دومره خفه شو او چې د رښتیا ویم په هغه ورځ ټوله ورځ زما د طبیعت څخه ګډوډ وو. سړی وایي چې یالله چې د مور پلار دا خپې ما ښکل کړې او ما ورته د سترګو دا باڼه یې ښودې او دوی دي ګرځېدې او ما ځان خاورې کولې او دوی له مې راوړې. خود دی اوس ما نه سوال کوي چې دا فطرانه نو ستا فطرانه د څومره او تا له حیا نه درځي چې ته به مور پلار له وریجې او دغه ویسې غنم او هغو ته به یې کېږدي چې دا فطرانه کېږدي او تا له چېرته دې پلار فطرانه راوړې دی چې دا فطرانه ته ولی ژویه دا فطرانه ستا شوه ستا دپاره هر څه کړي دي کوشش یې کړی محنت یې کړی ځان یې خاورې کړی لکه دا مسافرو دا مثال په دې زیات ورکوم چې مخامخ دي او نږدې دي او دوی مثال ښیي او دا کوم ملګري دلته چې څومره سخته تېری او چې په دوی کې یو بوډا شي سبا له ورته بچی فطرانه مخې ته کېږي نو څه به دی محسوسوي ده به څه احساسات وي دی به لیونی کېږي نه چې ما څه کړي وو ځواني ما خاورې کړه بچي مې پرېښودي وو ښځه مور پلار خپلوان کیلی هر څه او په پردي ملک کې راځو نن دې فطرانه راوړي ما له مخې تېږدي یا د زکات یو څو روپۍ راغستې دي او ما له راوړي څکې پلار له هغې ټول عمر دې ساتلی هغې ټول عمر یې دې ساتلی او دی اوس هم د هغه په کور کې ناست دی او د هغه په جیداد کې ناست دی هغه له زکات ورکوي داسې بې حیا او داسې بې ادبه خلک ګوره شتي دا نه چې نشتي نو لا ګوره د دوی نه پکې هم کم شتي ګوره د دوی سره لا پکې ده سره پکې لا بیا هم دا غم دی چې سوله ورکوم فطرانه او چې د کور نه یې وشړي چې بالکل یې بهر کې او چې کله جګړه په دې روانه وي الله اکبر چې مور پلار به چا سره اوسېږي د دې یعنی دې خبرې ته وګوره دا کوم حد ته سړی ورسي چې په دې باندې اوس باس روان دی او جګړه چې یو وي تا سره به وي مور پلاره بل وي تا سره به وي او موږ ورته دا وایو چې اگر که زموږ مور پلار نه دي زموږ دا زړه کېږي چې تاته دا وایو راوله موږ له موږ سره به وي دوا خو به ته وایو کنه مشران دي سپین ګیري دي خدمت به وکړو په سر به راته لاس کېږي ته اوس د برکت ډېری راغلې او په هغې جګړه کوي چې دا به تاسو ری او تاسو ری او داسې خلک ما په خپلو سترګو لیدلي عمر له ذلیله ګرځي سره د مال او سره د هر څه او چې د خپل بچي رالوی شي انتظار کوي ګوري حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي د خپل مور پلار سره ښه وکړئ ستاسو بچي تاسو سره کوي او ځان صفا ساتئ د غلطو کارو نه ستاسو ښځې به ځان صفا ساتي د غلطو کارو نو ته دا مه وایه چې ما نن وکړه کیسه دې ختمه شوه نن دې وکړه سبا تا سره کېږي او انتظار یې کوه دا نه پاتې کېږي دا ما لیدلي په خپلو سترګو تاسو به هم لیدلي او چې چا د مور پلار دپاره ځان قربان کړی دی د هغه بچو د هغه نه ځان قربان کړی بل هغه لیدلي چې زما دا پلار څه کوي دی خپل پلار سره نو د ده په ذهن کې دی چې زه به هم دا کوم چې کله دې دغه ځای ته ورسي نو چې تا وینې او ته د پلار قدر کې او ته د مور خپې ښکل کې او ته د هغې خدمت کې نو دوی وایي چې موږ به هم داسې کوو بیا قشان کوي نو مور پلار له زکات ورکولی شي ولې نه شي ورکولی دا هغوی خرچه په تا لازم ده